فضل سرمان دے آغا اللہ دے پورا کی چم زکا و اسمانی پیدا کرے انسانی تنشکولا نے تشے و نے دشم نے تعریف شی آنے شرمغانی باباش سڑی سسپینا کوڑی تکی توری شیشی اب قبل ایتن کئی جنیب سناستای ریپ پشم بارانا واورا واريگی اور الصادقہ بننا را خوش وطن دے کوچے کیسے توراتنا نزقبا سنابو تدانا ویرا بو تجرتا رے کئی کار شیشے درا بند کے لولا وان کرے نبی خارا لے ادے گاڑ کی دور شنا ساڑے راڑے باونسا ساڑے راڑے چرت لگا ولے تو تشمید لگا ولے او دې تنګ په ګر روانه خدای زما دې تو به سړی پسان زخی خان ګړم د ورپښو د جملې کټي واره باران وریږي ټک ټکای